बहुत दूर दूर से लोग देखने आते हैं, इंजॉय करते हैं। خپل موټر نه وکا خو د پلاستیک د ګول نه صحیح ده صحیح ده او دا سپیشلی چې کوم د دا اوکیجن دی ګول داوودی د اسلامي کلی پہچان دی وې کده ګل قدر کوي نو خپل قدر کوه او بلبل کو عاشق نو د ګل قدر کوه چته په شي شي دی وی سي سپتال راغلی او تاسو سره ناشتي نه وای چانسلر په خپل راغلی چیر دا مالیان راغون کړي چیر نه سره روټه نه نه دا کار نه کوي د بمونو په خبر خو الحمدلله دا د ګلونو په خبر دی سلام علیکم شت خری ټیک ټاک زار ماشومان دي دا می درې ماشومان دي جی ها امي درور زوی دي جی ها ها جی وا ماشاء الله تر کوم ځای د چترالې مې خپل پښور په دکې کوم وکیلې مې جی وکړ شکه وکالت کوم جی ها ماشاء الله د چترالې وکالت دلته کې ابشور کوم سلو مدرو شو تقریبا 12 سال مې شو پریکټس کوم شو دي باندې کې کنه سیول کې نه زه کریمنل کوم او دا کوم فیملی کوم جی زبردست زبردست ګولی داوودی ها نو سنگل لګی دا نه نه خاله وځه انوایرمنٹ خاله ماشومان د پاره او نور سیات او ځا شندغه د ماشومان خوشاله شته ګرځي را ګرځي د ګلونو نمائش پکار خود نه پکار خود ولنه د خو خامخا پکار دي چې یو دمر مهنت کې مالیان وي دغه دغه نشي او پکار خود چې وګوري خمل د خو هر کال کیږي هر کال کیږي چې کړي د کال راځي نه ما ته خجر دل تلن چته اوسه زه اوسه کوم چې کینال ټاون کې سم هزار کال نه راځم چې په دې ځل بس مې د ماشومان راولم چې دی غریبانو زه یو ورکشاپ مو سوس دغه کړو جی نه کې د ماشومان پر ډیر دغه موږ ماشومان لا ټیم ورکو نه مې چې ماشومان لا ټیم ورکو لپس دی اتوار روز وی کنه نو چې اتوار روز چې د ماشومان لور نو کو ټول زنګ غمو نو خاص نو ختمي کنه چې ګلی داودی کی نمائش کیا فیلنگز ہے کیا آپ محسوس کریں ایکچولی سر یہ تو ہر سال آپ کو پتہ ہے کہ جیسے کہ ارینج کیا جاتا ہے اسلامیہ کالج کی طرف سے جو کہ بہت دور دور سے لوگ دیکھنے آتے ہیں انجوائے کرتے ہیں اور اس کا مین مقصد یہی ہوتا ہے کہ لوگ انجوائے کریں جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اسپرنگ سیزن آتا ہے تو ہمارے پاس پھول ہر جگہ نظر آتے ہیں ان سے انسان کو ریفریشمنٹ ملتی ہیں خوش ہو جاتے ہیں ایون دو بچے آتے ہیں وہ کافی انجوائے کرتے ہیں اور یہ ان کا کافی اچھا اپروچ ہے کہ یہ ارینج کرتے ہیں اور لوگ آتے ہیں یہاں سے خوش ہوتے ہیں پکچرز لیتے ہیں سیلفیز لیتے ہیں میں کہتی ہوں پشاور یونیورسٹی اس طرح کی اور یونیورسٹیز بھی ہیں ہمارے پاس پیوٹا ہال ہوتا ہے پشاور یونیورسٹی میں ایگریکلچر یونیورسٹی ہے ہر جگہ پر ایسے ارینجمنٹ ہونے چاہیے کہ لوگ انجوائے کریں اور سال میں ایک دفعہ نہیں دو تین مرتبہ ہونا چاہیے پھول تو ہمیں زندگی کو نظارنے کا ہنر سکھاتی ہیں بالکل بہت بہت شکریہ ڈیرا مرنا خوراک ہے دا گل یو نزاکت بھی ہو دے نفاست بھی دا وقت قزو طارق صاحب تو مانا ماں سر ڈیر گلاڑی و لڑ دی کدا گل نمائش دل تنی نوشے سبام جن جی نستاس پد ایکسلائی وانے بلا گلونا خلق کو لگئی او گھنٹہ پس یا دو گھنٹے پس دا گولان بیا جی ستا او زما دا ٹیر لاندے ترمی ترمی شی گل یو داس احساس تے او داس لطیف احساس تے چاہتا سول درکی گل چر تسلی لهم لاړ شي او گل چر تدا وذ زلمی د غاړې هم خار شي گل ډیر مانی لري ډیر مطلب لري دا وخ سګولاری هم ولاړ یم چې دوی سره خبر کوم رامه کې رنگین واچا ما خو وی واده کړی نه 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 کړی کله دې واده کو نو میرا باندې وکا چې خپل موټر نه وکا خو د پلاستیک د گل نه صحیح ده صحیح ده ډیر ډیر اسه محسوسه ګلی داودی دا او قسمه قسم ګلونی او ډیر خمه هول دی رقم زه زه د نارت وزیرستان او ډیر خو مطلب سیستم دی مطلب دا مطلب دی یو د خوشحالي غاده کنه مطلب پروگرام دی بداشه پورا پورا شرکت کول پکار دی
وند د پر گل گل نفیسته گل دامن پیغام دے گل خوشبو دا او دا یو دوسی زونه کنه انسان د کردار شي نو سونه بخوندو کی چې سړی ځانم یو خوشبو شي دغه د کردار خوشبو او بیا گل اسم خوله دینو ک انسان هم د کردار په خوله کې او تړل شي نو خوندې او پل شي دا ول شاه زلمه مولا د سرم غپ لکوم څنګه چلے بچا صحت خدي ټیک ټاک سب سب بس ماشاءالله ډېر ښکلی ماحول دی او دا یو موږ ته د امن پیغام راکوي ګل لکه بوټي چې کوم دی د کس چې کومه خبره وکړه کلایمیټ چینج که نه اصل موږ ته ډېر کلایمیټ چینج دی ځکه چې په سند او په پاکستان کې چې کوم دغه رالی سیلاب هغه دا د کلایمیټ د وجه نه رالی زه خو فرست ټایم دلته رالمه او ډېر مزدار ماحول دی او موږ یې ښه انجوای کوو ډېره ډېره مهرباني خدای دې خوشحاله کړه باچا شي A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayim, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Kal insaan da duniya na hum zi da pa kabar ba ne hum gulina munga chau. زکه چې خوشبو لري خکولام لري او دغه شان شازلمی ته موراچو هغه ته موراچو او نور چې کوم زون فنکشن کیږي په دغه کې دنیا کې آی کیم کیږي او دلته اسلامي کالج دا خکولا ده او دا هر کال کیږي او لدین فورن کنټریز د هم خلک دلته کې راځي او دا سپیشلی چې کوم د دا اوکیجن دی ګوی داوودی دا اسلامي کالج پہچان دی او دا کلون نه کیږي او جی دا یو روایت ته چې دادی برقرار او جی ان شاء الله جی بالکل د ګل نن جب انشتا گل په خوشبوې پیژنې خو نه زم که ګل یو پیغام ورکول غواړو نه پیغام به د ګل ولستسي نو ګلونه د دې چې لده حفاظت کوي جی ما شومان را شي لګدل تا کاکاګان یا اکثر وته چې نو دغه کین بیا په مور خپل خپل کیږي خو خدای د پکچر وس را واخلې ورته وګوره کنه او خوشبو تی واخلې خو ما ته وي زم که جی بالکل مهرباني شکریا ګل نه مینا ده ما هغه د دنه سوالو کو جواب بهسته ورکې دا وای کدا ګل قدر کوي نو خپل قدر کوه او بلبل کو عاشقي نو د ګل قدر کوه او ګل مینا دا ګل مې محبت ته امن دې کون دې هر دغه په دې ګل کې موجود دې د ژوندۍ چې کم ضرورت دي هغه سکون ذهني بدنی چې څومره دغه دی په دې کې او خاص کر خصوصا د ماشومان لپاره چې دا اوس د ایتوار پوز راغلی دی د تاریخي زیته د اسلامي کالج چې د یو صدې نه دا سلسله دی روانه ده او دته مطلب دا دی چې دا لوکل خلک هم او خصوصا د ملکی ستبانی هم ډیر خلک مطلب دا دی راضي او د دې د خلا ګوري او د دې نه ځان چیرې نو لته پنځوس کوي په ګلو په دې کې سفر کوي بس ماشاءالله دا مالا په ګل پیدا کړی دی بالکل لا تاسو خلوص محبت او باقی الله یې ټول دا ګلونه زموږ تر تازه ساتي الله دې زموږه مې کېدو نه محفوظ ساتي بس دا دعا به زموږ ډیره مهرباني ډیره مهرباني خدای دې خوشاله کړي مهرباني اره کدل لا شنو پړه کوي دا ګل داودی او پړه کوي دلته ګور شکلا سم نه پړه کوي داسی مولی ترقی نه کوي تا ته نه مزار مې داسی مولی ترقی نه کوي دلته چې کوم زموږ هیروګان دي کنه نو هغه له حوصله پکار دا دا مری سره رامبیل پلاسی کنه او پکې اختی یو اختی چې دا به شي چې دی ویسی سپتال راغلی او تا سره ناشتي نه وایس چانسلر پخپل راغلی چې دا مالیان راغون کړي چې نه سره روټه خورم نه نه دا کار نه کوي چې ته راغون کړي نه چې وې د دې خلا په شابه باندې یو مالی دی نه عمر دل مطلب جی چرته کې داسې فاصله وی چې هغه مالی چې د اسلامي کالج درې چمن د ګولان د پښا باندې یو داسې سړی چې هغه خیامي جامعې چولی او لاسته چې ګورې ته خدای پاک دا لاس وسه مری اره دی دا مالی دی جی او مالی له ستای نه خو پکار ده کنه تاسو ته وایو ساتمه کې مې درې لاسونو پړکاوې تاسو څنګه اریان شوه بیا وته مو آیا خو اصل کې روایت نشته کنه د ستاینې روایت نشته دا ځان کې پیدا کې ښه تاسو غټول ماشاءالله سټوډنټان یې ډېر بمخ کې ځای دا روایت پیدا کې کر تخکلاوي او چرته مهنتی نو اغله حوصله ورکوي په دوه ټکو باندې په دوه لفظونو باندې مالیکا کاوی چې چته د دې ځای وی سي سیبی ریوایس چانسلر په دې جون کې چې دا سره نه ناستو نه بس خپل دفتر کې نه سي جن
منګ استام لا تړي هم کو د ګلون ته چې ګورو نو ته پدې کې ستا مهنت اجي نو د دې شاته واقع ډیر هسي ډیر ستړي ډیر منډي اجي او بس سونه مو وخت تیاری د دې وخت ډیر لګیږي نو لګا دا شروعونه خوره کې واچي کنه ګم دا ګم یو کې کنه بیا وګ دولا ګو بیا دا غینه پاس وته سپینی خوره مور وکی کنه بیا سټو ګړو به مړو بشي بیا غینه وته نشي تړو او بیا پسې دا غشي کلمه لته ماتو بیا غینه پاس دلته رو بس دا خو مرسیدس کې انجن لګول او ګړ لګا وخت ډیر لګي او غټ غملی چې هغه بیا نشي لګو هغه انټری بیا غټي او ورس کې دوه درې یا سرو تړلې کې دا سومیاشتو مهنت دا تقریبا یو کال مهنت ها یعنی دا ګل چر ټوکیږي نو د دې پښا یو کال او یو کال لګي چې ها ځکه اوسه لتا سولا سونو پلا کول خیر دی په پېښور یونیورسيټي کې د ګل داودی په دې نمائش کې کم اس کم یو روایت خوم را ژوندې ک چې مالی تا لاس پړکوي او واغ سړی ته هم چې پایخه یخنه کې د افسران نه شکینی کنه او یو سړی په پرش کې هغه ته چې کی دي کنه موته کلاس 4 سټاپ وي کلاس 4 وته وي کنه دا کلاس 4 نه دی دا کلاس 1 خلک دي ځکه چې دا خدمت کوي ډیر مننه وروره د ګلونو په نمایش کې د ګلونو سره ولاړ یو داجی خپل بچانو سره عمر غلې دي مسو نه کول غواړي دا وخت ډیر خلک ګوري ګل خوشبوئی د نمایش د ګلونو سویل غواړي یوسف جان صاحب واقعي زه چې د ماحول مې وکړو نو الحمدلله ډیر زیات خوشاله شوم مخکې چونکې موږ به کته چې هر ځای د ماکی کیږي هر ځای چې کم دی لکه د بمونو او پیخور خو الحمدلله دا د ګلونو پیخور دی او نن د دې ګلونو پیخور ته کم نه ما د خپل ګلالي بچیم چې کم دی نن راوستې دی مې چنن زواله ویجټ ورکم والا د ماحول وکړو امن ګل چې کم دی جی دا اصل شی امن دی کوم ګورو او زه دا ماحول دا چې کم دی سټوډنټان دا تعلیمي ماحول نو الحمدلله دا یو پیغام مزي د امن پیغام زي نو کدا ګلونو د دې ماحول مونږ ګورو نو دا اتوماتیکلی چې کوم دی یو اثرات پیدا کوي ضرورولې اثرات د مینی محبت د امن پیغام ور کوي ډیره مهرباني ډیره مهرباني دا د پدې پوزو باندې سدي دا ځکه ځکه دا زما دل دوه ستا کوم ځای کې دا عدل تک او ته چا سره غلي د څه کوي دا سوکته خرڅه خو نه السلام علیکم لا چکنا اشرف زویا السلام علیکم او هو استا سنوم دی الینا استا انابیا استا مریم مریم دا پما خرسینا دا وزن سره زبوزم ټیک دا بوزم شه بازار وای بوزم کنا بوزم دنيشت مطلب دا بو بو دلته تاریخ چې دا بیا بوزو خزان سره ته ما سره زی خان ټیک ټاک نه وي غسینګر روانه شو سنگر شکر الحمدلله دا کم زی دا سردار احمد جان کلی دا راتو وای چې دا وړه خصوصا دل راوسته او جی بالکل دم دل راوسته خپل څه کار روزګار ز خپل زرګر مې دا راتو وای کلیواله واړه وته موږ چې دا چې ته چې وزنګو جولو لمبوزا تا ګورونه راوستل دا وړونه خو ډېر خبره وری دي دا اصل کې زما خورزي دي زما خپل خور کر راغلی ما او بس هغه وی راضي ده سه دلته د ګلونو زه ده هغه دی خوښ شو کنه او جی بالکل دی وخت شو ریفرش کی بالکل زبردست هغه دی دا یو سپړ سه هوا لګي بالکل سړی دا سکون او خوشحالي چی اغه به خلکو وی صاحب وی هټ اٹه کې نه وی زیړې نو شوګر نو پلانکه موته صاحب ځکه نو چې غټ غټ بیلونه نو صاحب اوس د گیس وی نو چې تراشی نو طالب گیس کی میدانو صحیح په خوا په صاحب د کلی یو بس ته پرس کې پاغه ټیم نو په منډه ولاړ کې باندې ماته ګوډه بده کړو خو صاحب سات چې سترګه کولو کې نو به چې کم کارو کم سړیو داسې پلړزان دي چې خلکو امریکا کې مشینی دوه
ژوند دی زه وایم امریکا پرېږده صاحب دلته مشیني ژوند دی سهار چې پاسې یو تړتکي یو منډه وي د ګلونو پرې نمایش کې م دا پلارانو لیدل نو هلته ډېر زیات خوشحاله هم شم چې کم از کم پلار بچو ته دا میراث پرېږدي چې هغه ته دا ګل ښایي موږ د بم ذکر ډېر اورېدلې دا ماشومان مریان دي چې د بم ذکر داجي ډېر کوي دا د ګل ذکر ډېر کم کیږي نو زه یم چې بم بهیر کړو او د ګل خبرې به ډېرې کوو چې دې ګلونو ته پته ولګي چې دا سیمه چې دې ته د ګلونو خار وایي دا خو په ګلونو آباد و د دې خو د بم سره څه تعلق نه و ځکه قدرمنو زموږ ځوانۍ ډېرې زر زړې شوې موږ په خپلو ځوانو پوه نه شو خو غواړو چې دا ګل وطن دی د ګلونو لپاره ډېر ښکلی پاتې شي د داسې موسکا په شان.